لا بنخاوي اكو رمن تركي يا مان دير كل ميسج دير كل ميسج او الذهن كذا السوق تاعك اللي يقول فشل او اكو اكثر كتيشن اذا السلام عليكم بس كيف حالك خير خير فيصل خان سنة بشي خي خير بالبل كيما تيورتن بشي بدا غير اور فشتك انا او جي ورشتي هذا بزوام لما نظر جي تبع اور فشتك انا او جي بالبل مدا فل كيما تيورت بشال اور بي زين كي صوت بلا بلا صدقه صوت خليك يبقى صوت شي جوره من والو تاش تبع شي اورتن او جي دم فورس غرض ان شاء الله بول مرغر صور مشوره ليرا مدن جي قدر منو السلام عليكم السلام عليكم ٹھیک ٹھاک ہے خیر خیریت سے صحت الخیر جی 25 تاریخ باندې الیکشن دے دے 19 دے پی کے 45 پر ذہن کی مزاج سٹوک ٹھاک لے بس دا ٹول پدرانا فاضل جزان ٹول چار چار پیر خپل خپلوان ولاد دی او ٹول جزان نے بس آغا شڑے کرے پکڑا ولی چے من کلی خیر خیر دے رہا مننا یو خلی میت اس طرح سلام اللہ قدر منو تو ان 19 پی کے 45 حوالے سراش دے لاہور شرکی کم سروے ہوشوا پای کی زمون مقصد دار چې موږ کم ورونه زمون مسافر دي یقینا چې غیدا غواړي چې راغی ته پته ولګي چې پای په چمګا وند کې په علاقې کې په هلکه کې څوک مضبوط روان دي زمون صرف دغه مقصد دي نه موږ اساس سیاسي پټه سره تعلق شته دا خپل وخت چې موږ دی وخت کې په دا کې راولو یوټیلایز کوو نو دا سره په صرف د مینوالو لپاره نه چې پروګرام کوم تاسو شیر کوی نو زما نور ملګری بسین خون واخلی دی پیغام سره چیرې الله دې قومي سملای د صبحی سملای موږ داسې خلک راکی داسې خلک دې الله پاس کی چې آغاز موږ غریب عوام روشت کی او دا غي چې کوم حقوق دې دا غي خیال وساتي دی پیغام سره ان شاء الله رب العالمین دوی چې زموږ قومي سملی محمد زار سترنګ راشي صبحی سملی او د ملک دا نظام داسې لاس وتراشي چې پای کې دا ملک دین دوګنی رات چوکنی ترکیو کی دی پیغام سره راوستانو سره د اجازه غواړي چته شي می خوشاله وبادو سه دل الله پامه.